وفي كلام بعض المتأخرين كالإمام حميد الدين الدوريري رحمه الله ومن تبعه تصريح بأن الواجب الوجود لذاته هو الله تعالى وصفاته. غرض د شارح رحمت الله علیه د دغه عبارت ترا نقل کولونا اصل کې د حمید الدین دوریری چې د متأخرین علماو نه دی یو قول کړی او دا قول د پنه صحیح نه دی، نو داسې تعبیر به نه کوو چې رد پې کوي، رد پې نه کوي، قول درست نه دی او دا قول طالب در اخستی دی او د دې قول د پاره یو محمل صحیحه لټوي. څه شی لټوي ورته؟ ولی قانون دا دی چې صون د کلام د عاقل بالغ بقدر الامکان دا ضروری دی د اهمال نه. یو عاقل بالغ انسان دی هغې یو خبره کړې ده، نو چې ستا څومره وس کېږي نو د هغه کلام کې ته صحیح محمل ولټوه چې دا کلام د خطایي نه څه شي بچ شي. دا کوشش مه کوه چې یو چا خبره کړې د سمدست راولګېږي لکه دا خبره د خطا ده او په تندي باندې د کفر ټاپه ولګوې. نه، حتی الوسه کوشش وکړه چې د عاقل بالغ انسان کلام دا د چا نه بچ کا، ته د لغوه کېدو نه بچ کا. اوس د دلته یوه خبره کړې ده، هغه دا د طالبه چې په بعضې متاخرینو کې لکه د هغې نه امام حمید الدین دوریری هغه په دې باندې قول لري چې واجب الوجود لذاته ذات الله تعالی دی او د هغه صفات دي. نکته تم پام دی، موږ مخکې ویل چې واجب الوجود څوک دی؟ هو الله تعالی، او دی څه وایي چې واجب الوجود ذات الله تعالی دی او صفات د هغه هم دي. صفاتم واجب الوجود دی او ذاتم واجب الوجود دی. دلیل څه شی دی؟ حمید الدین دوریری په خپله وینا څه دلیل پیش کوي؟ نو دلیل د محترم دا دی، وی طالبه قانون دا دی، قانونه وی کوم شی چې قدیم وي نو هغه به واجب لذاته وي. کوم شی چې څه شی وي؟ قدیم وي نو هغه به واجب لذاته وي. او صفات د باری تعالی خو قدیم دي، دا خو مشترک عقیده د اهل سنتو ده، نو دینه دا معلومیږي چې صفات الله تعالی به واجب لذاته هم وي. پوه شوي تاسو په دې ځای باندې؟ دا د دې یو قول دی او دنه علماو را نقل کړی. او وجه دی دا وی ځکه که چیرته یو شی قدیم شي او واجب لذاته نشي، لکه دلته صفات، نو دغه شی به جائز العدم فی نفسه وي. قدیم وي او واجب الوجود نه وي. واجب الوجود څه معنی؟ ضروری الوجود کنه. نو چې یو شی ضروری الوجود نه وي نو دی وی دا به څه شی وي؟ جائز العدم فی نفسه وي. نو صفات د باری تعالی و جائز العدم فی نفسه شي، دی به په مرتبه د ذات کې عدم قبلی، او دا قانون دی چې کوم شی جائز الوجود فی نفسه وي نو هغه ممکن وي او ممکن محتاج په خپل وجود کې چاته الا مخصص ته، ځکه د دواړه وجود او عدم سره څه شی دي؟ برابر دي. نو دغه لپاره مخصص پکار دی، هغه ته علت پکار دی. کوم شی چې علت ته محتاج وي هغه حادث وي، نو داسې بشي چې صفات الله تعالی به وګرځيږي حادثه. نو د دغه لانجې د دپې دپاره وایي موږ را لګېږو قول کوو چې صفات الله تعالی قدیم دي خو جائز العدم نه دي بلکې واجب لذاته دي. د دې وجود هم چې دی دا د ضروریاتو نه دی. بیا په دوی باندې طالب حدیث کې یو چا اعتراض کړی. خلاصه د اعتراض دا ده، اعتراض دا دی چې تاسو صفاتو ته واجب لذاته وای، او هر کله چې تاسو په نسبت باندې صفات واجب لذاته شو نو دا به بیا باقی وي، ځکه واجب لذاته کې څه شی وي؟ بقا. صفات به څه وي؟ باقی وي. چې واجب لذاته دې کړه نو دا به څه شی وي؟ او ولی صفاتو کې بقا وي، نو چې دا واجب لذاته شول دی کې به بقا وي، او بقا د صفاتو معترض وي، دا باطله ده. بقا د صفاتو څه شی ده؟ بقا د صفاتو ولې باطله ده؟ وی صفاتم اعراض دي.
صفات څه شی دي او دا بقا هم عرض دی صفات هم څه شی دي او دا بقا هم څه شی دی نو په دې ځای کې به طالبان قیام د عرض راشي تر عرضه پورې او قیام د عرض تر عرضه پورې دا څه شی دی دا ناروا دی صفات اعراض او بقا هم څه شی ده نو په دې صورت کې به لازم شي قیام د عرض تر عرضه پورې او قیام د عرض تر عرضه پورې څه شی دی ناروا خلک وایي چې الصفات باقیتون صفات باقی دي او صفاتو ته باقی ویل چې دی وی دا ناروا دي وجه دا ده چې صفات عرض دا په خپل وجود کې محتاج دي چاته طالب خپل بقا کې محتاج دي چاته محل دا به محل غواړي او بقا بل عرض دی نو هغه به په دوی پورې قایم شي نو لازم بشي قیام د عرض تر عرض او قیام د عرض تر عرض ناروا دی او دا خبره د څه شي نه جوړیږي چې ته صفاتو ته واجب لذاته ووایې دا په دوی اعتراض دی نو دوی راغله بیرته جواب کوي خلاصه د جواب دا ده وایي هر صفت باقی دی هر صفت څه شی دی خو لیکن په داسې بقا سره چې دا بقا نفس د دغه صفت دی دا بقا څه شی دی هر صفت باقی دی خو په داسې بقا سره چې دا بقا څه شی دی نفس د دې صفت دی هلکه بقا نفس د دې صفت دی څه معنی حاصل د جواب دا دی طالب وایي که ته وایې چې بقا د صفت براش او دا عرض دی او دا په خپل وجود کې محتاج دی قیام بالمحل ته او بقا څه شی دی بل عرض دی خلاصه دا وکنه لازمیږي قیام د عرض تر عرض دا باطل دی ځکه ولی دا وجه ځان سره یاد کړي الکه قیام د عرض تر عرضه پورې ولی باطل دی ځکه لازمیږي قیام د ماهیت غیر مستقله تر ماهیت غیر مستقله پورې او قیام د ماهیت غیر مستقله د ماهیت غیر مستقله پورې دا ناروا دی ماهیت غیر مستقله به قایم تر ماهیت مستقله وي چې هغه جوهر دی او یو ماهیت غیر مستقله تر بل ماهیت غیر مستقله پورې دی دا ناروا دی نو جواب مو که خلاصه د جواب دا ده چې بقا د اعراض روا ده ولی روا ده وی ځکه باطل قیام العرض المغایر بالعرض المغایر ده باطل څه شی ده قیام د یو عرض مغایر تر چا پورې تر بل عرض مغایره پورې چې دو عرض وي او دا یو عرض د بل عرض نه مغایر وي او دا د بل پورې قایم شي لکه سواد او بیاض نو یو جسم دی هغه کې یو سواد دی او بل بیاض دی نو سواد یو عرض دی او بیاض څه شی دی او دا سواد او بیاض دوانه عرضین دي متغایرین دا د یو بل پورې قایمېدلی نشي داسې نشي کېدلی چې سواد بیاض پورې قایم شي او بیاض د چا پورې قایم شي د سواد پورې قایم شي نو دا معنا ده نو دغه معنا باندې زه بقا د اعراض نه وایم بلکې بقا د صفاتو عبارت ده د وجود د دغه صفاتو نه چې نسبت زمانی ثانیه ته وکړي بقا د اعراض په څه معنا باندې ده بقا د اعراض عبارت ده د چا نه هله د دغه صفاتو نه خو چې د دې صفت نسبت چاته وکړي زمانی ثانیه ته وکړي نو طالب وګورئ نو دا معلومه شو چې بقا د صفت د ذات د صفت نه هغه جدا کیدی نشي دا بقا د صفت عین وجود د همدغه صفت دی او چې د دې نسبت چاته وکړي زمانه ثانیه ته وکړي او دا مغایره مثال به خارج کې څنګه طالب دا یو سوال دی خلک وایي چې هلکه په دې ځان پوه کوي تاسو وایي چې بقا د اعراضو چې دی دا ناروا ده بقا د اعراضو څه شی ده طالبه دا ستا په پټکي کې توروالی دی نو دا توروالی د پټکي عرض دی که نه دی نو دا څونه وخت شو چې دا پټکی دی اخیستی درې څلور پنځه میاشتې خو به کېږي که نه کال به کېږي او همدغه توروالی په دې پټکي پورې قایم دی او ترې نه ورکېږي نه چې تر څو پورې دې پټکی شکېدلی نه نو ته خو وایې چې بقا د اعراضو څه شی ده دا ناروا ده نو څنګه ناروا ده دغه دی په دې پټکي پورې دې توروالی قایم دی او توروالی څه شی دی دا باقي دی نو ته څنګه وایې چې بقا د اعراضو دا ناروا ده نو تعبیر منګه او تاسې داسې که وګوره یو قیام د عرض تر عرض دی په دې معنا یو عرض تر بل عرضه پورې نشي قایم کېدلی خو شرط پکې دا دی چې د عرض د بل عرض سره مغایر وي داسې نشي کېدلی چې په همدې یو پټکي کې په یو آن کې هم توروالی هم پکې سپینوالی دغه بقا د اعراضو ناروا ده یو عرض تر بل عرض مغایره پورې نشي قایم کېدلی یو د عرض دغه معنا ده چې عین هو به هو همدغه عرض راواخلي همدغه صفت راواخلي خو چې د دې صفت نسبت زماني ثانیې ته وکړي نو په دغې معنا باندې قیام د اعراضو چې دی دا باطل نه دی نو اوس همدغه یو پټکی دی د یو سیکنډ مخکې هم تور وه
خو چې اوس د نسبت ورته زماني ثانیې ته وکړه دا توروالی په زمانه ثانیه کې هم دی د زماني ثانیې نه وروسته کومه بله زمانه را روانه ده په هغې کې هم دی کومه بله را روانه ده په هغې کې هم دی نو طالب نسبت ته چا دی وکړه صفت دی وکړه زماني ثانیې ته په دقې معنا باندې ګوره قیام د اعراضو چې دی دا باطله نه دی نو حمیدالدین ملا صاحب وایي چې هلکه دا تاسو چې کومه خبره کوئ چې هلکه زه صفاتو ته بیا به لازم شي څه شی ته چې وایې چې هلکه صفات دې واجب لذاتي کړل نو صفات به باقي وي نو چې صفات باقي شو ځکه واجب لذاتي خو ختمېږي نه لازم به شي بقا د اعراضو بقا د اعراضو څه شی دی دا ناروا ده نو حمیدالدین ملا صاحب ویل که بقا د اعراضو هغه وخت کې ناروا ده چې قیام دی او عرض مغایر تر بل عرض مغایره پورې راشي او یو په دې معنا باندې چې همدغه یو صفت دی خو چې نسبت یې چا ته وکړي زماني ثانیې ته وکړي نو د دغې صفت نسبت چې زماني ثانیې ته وکړي دغې شي ته بقا ویلی کېږي نو دا بقا بیا ناروا نه ده پوه شئ په دې ځي باندې راځي اوس لاندې کتاب ته دی وی واستدلخا وفي كلام بعض المتاخرين كالامام حمید الدین الدوریری ومن تبعه هغه چې چا تابعداري د کړې وي د دې په کلام کې تصریح د پدې خبره باندې چې بأن الواجب الوجود واجب الوجود لذاته هو الله تعالى وصفاته الله تعالی دی ولیک صفات وی واجب لذاته نکو نفس قدیمی کو نو مخکې مونږ ویلې لازم بشي څه شی کېدل د صفاتو د باری تعالی جائز العدم او کېدل د صفاتو د باری تعالی جائز العدم دا ناروا ده وجه مو ویله دا د دلیل و نو فیحتاج شو واستدلوا دو استدلال کړی دی په دې خبره باندې چې علی ان کل ما هو قدیم هر هغه شی چې هغه قدیم نو هغه به واجب لذاته وي بأنه لو لم يكن واجبا دا قدیم که واجب لذاته نشي نو لکان جائز العدم فی نفسه نو دا بس شي جائز العدم بشي فی نفسه نو فیحتاج نو دا به محتاج وي فی وجوده په وجود خپل کې لا مخصص تا نو فیکون دا به محدث شي ولی الا ازلا نعنی ځکه موږ نقص کوو په محدث سره محدث چاته ویل کېږي الا ما يتعلق وجوده بإيجاد شيء آخر چې موقوف وجود د په ایجاد د چا سره د شی اخر سره او د دې ایجاد چې د موقوف ک په ایجاد د شی اخر سره نو حادث دي ک طالب کنه څه شي دی ک او سره د دې نه جتا ویلې څه شي دی دا تا خو ته حادث نه ویلې په مسله باندې ان شاء الله پوه شولې تاسو دا د دلیل و قانون ترازی او سه اعتراض واعترضوا علماء ثم اعترضوا بعلماء اعتراض کړي دي په د باندې چې بان الصفات لو كان واجبه لذاتها كصفات واجب لذاتها شي لکانت باقیت نو دا صفات بباقی شي والبقاء معنی و بقا خو خپل و معنا ده بقا څه شي ده نو چې بقا خپل و معنا ده نو فیلزم لازمیږي قیام د معنا تر معنا پورې لازمیږي په دې صورت کې قیام د معنا او قیام د معنا تر معنا پورې چې ده دا ناروا ده نو ده راغی جواب کوي فاجابو دا جواب ګوره دوی کړی دی دا حمید الدین دوریری او د ملګرو په دې طریقه بان کل صفت هر یو صفت چې دی فهي باقیه دا هر یو صفت باقی دی خو ببقاء هو نفس تلك صوره په داسې بقا سره چې هغه بقا نفس هم دغه څه شی دی امدقه صفت دی په داسې بقا سره چې هغه بقا څه شی دی نفس امدقه صفت دی څه معنا یعنی بقا د صفات عبارت ده د وجود دغه صفاتونه چې نسبت زماني ثانیه ته وکي دا تعبیر خپل امدقه صفت باقی دی په دې معنا چې نسبت ته دې مونږ چاته کړی زماني ثانیه ته دا معنا نه چې دغه عرض قائم دی تر چا پورې تر بل عرضه پورې هو هذا کلام فی غایه الصعوبه مناسب وي دا کوم خبره چې د کړی دا کنه نو دا کلام په غایه صعوبت کې دی اوس باندې رد کړي دا کلام څه شی دی په غایت صعوبت کې په نهایت سختوالی کې دی ځکه قول په تعدد د واجب لذاته دا منافی دی د توحید سره منافی دی د چا سره ځکه تعدد د وجبو لذاته راغی ځکه الله تعالی خو واجب دی لذاته خو یو دی کنه او صفتونه دي نو تعدد د الها راغی ځکه چې هر واجب لذاته الہ وي نو دا قول د دوی باطل شي څوک چې واجب لذاته وي نو هغه به الہ وي او دوی چې دا قول کوي نو قول د دوی غلط دی اوس قانون ته ګوره وهذا دی وی دا چې کلام فی غایت الصعوبه بان القول قول په تعدد د واجب لذاته سره مناف للتوحید دا منافی دی چا سره دغه کلام چې دوی کینو دا منافی دی چې واجب لذاته ته متعدد کنو منافی دی د توحید سره
والقول بإمكان الصفات ينافي قولهم بأن كل ممكن فهو حادثنا. اوس کته وای چې هلکه دې صفاتو ته ممکن وای نو دا منافي دی د قول د دوی سره چې هر ممکن حادث دی. فإن زعموا أنها قديمة بالزمان بمعنى عدم المسبوقية بالعدم وهذا لا ينافي حدوث الذات بمعنى الاحتياج إلى ذات الواجب فهو قول بما ذهب إليه الفلاسفة. د دې څه معنی وی قول به امکان ذات دا منافی ده د دې قول د دوی سره چې دوی هر ممکن حادث دی. هر ممکن څه شی دی؟ دا کم قول چې دوی کړی دی. والقول بامکان الصفات قول په امکان د صفاتو سره چې اوس راولګي صفاتو ته قدیم ونه وي او څه ورته وي ممکن ورته وي نو دا منافی دی د دې قول د دوی سره چې دوی وایي چې بأن کل ممکن چې هر شی ممکن وي نو هغه څه شی وي. یا لکه چې تاسو را لګیږي او تعبیر داسې کوي چې دا صفات زه واجب دی نه کړل نو څه ورته وایي ممکن ورته وایي. نو چې ممکن دی کړل نو صفاتو ته چې ته ممکن وي نو بیا خو قاعده دا ده چې هر ممکن ته دوی حادث وي نو بیا معنا دا ده چې صفات د باری تعالی حادث دي او سره د دې نه صفات د الله تعالی حادثه. اوس دا پرون چې تاسو ته کومه نقطه ما ویلې اوس کته وایه لکه شي دي که نه ممکن ورته ووایه حادث ورته وایه صفاتو د الله تعالی ته. خو حادث موږ تقسیم کړي دو اقسامو ته. صفات الله تعالی قدیم به زمان کا او حادث به ذات کا. حادث به ذات دوی دې ته ویلې چې هغه څه شی وي وجود د دې موقوف په وجود د چا باندې دې ته د وجود بل چا ورکړی نو حادث به ذات کا کنه نو دوی دا تعبیر هم درته نشم کولای. فإن زعموا أنها قديمة بزمان بمعنى عدم المسبوقية بالعدم نو وهذا لا ينافي الحدوث الذاتي. دا منافات حدوث ذاتي سره نه لري بمعنى الاحتياج الى ذات ممکن ورته وای نو دی وی فهو قولنا دا قول دی بما ذهب الیه الفلاسفه. دا قول دی هغه ټکی ته چې هغې ته فلاسفه ذهاب کړی او فلاسفه څه ته ذهاب کړی من انقسام كل من القدم والحدوث الى الذاتي والزماني. دا خو هغوی کو چې قدیم تقسیمو چاته زمانی او ذاتی ته. وفيه رفض لكثير من القواعد او په دې کې ډیر رفض د چا دی د ډیرو قواعد د چا دی د اهل سنتو دی. وسياتي لهذا زیاده تحقیق ان شاء الله. د دې لپاره به نور تحقیق وي په خپل ذکر راشي. او رفض د بنیادی قواعد په کې څنګه دی چې تر اولګي د څه شی د دنیا کې پیدا کړي چې هغه څه شی و هله حادثه بذات او قدیم بزمان و ډېرې قاعدې د اهل سنتو دې په کې تر کړل. یوه د هغې قاعدو نه څه شی وه په دې بنا باندې خو دوی عقل اول ثابت وکړه. دوی ویل چې عقل اول څه شی دی حادث به ذات دی. ولی وجود موقوف دی په چا باندې په غیر الله تعالی ورته وجود ورکړی خو د حادث به ذات سره قدیم به زمان. او چې قدیم به زمان ولې دی وایي ځکه دا د الله تعالی نه صادر دی تقاضا چې ولې ذاته و ځکه واحد لا يستر عنه الا الواحد. دی وایي د واحد نه به څه صادریږي واحد به ترنه صادریږي. نو چې کله دا مشکل دلته موجود و د دغې مشکل په اساس باندې که دا ټکی مونږ ومنو چې قدیم دوه قسمه دی قدیم به زمان او قدیم به ذات نو ډېرې قاعدې رفض د کثیرو قواعدو اسلامیو به پکې راشي د مسلمانانو بنیاد به ورباندې وباسي. نو د دې وجې نه مونږ وایو چې همدغه یو شی ده چې هغه څه شی ده قدیم یو دی قدیم به زمان او هر چې صفات الله تعالی دی قدیم. او که ته وایې چې هر قدیم واجب لذاته وي نو هر قدیم واجب لذاته نوی قدیم دی وی او واجب لذاته دی نوی. ولی که هر قدیم منگا واجب لذاته کنو لازم بشی تعدد قدمه و تعدد قدمه چه ده تعدد دا آلیه او تعدد دا آلیه چه ده دا باطل ده. او پاتش مسئله دا تعدد قدمه نو غدی راشی کن تعدد دا زوات و قدیمه چه ده غا باطل ده او قدم دا زوات قدیمه و باطل ده. دا خو صفات قدیم پروانه